السلام علیکم د پښتو شو چینل منوال تاسو سلامونه نیکی هلی احترامات وړاندې کوم هله دروغ او جوړ بوي نن مودا سانا اجاز خبري تاسو ته راوړي او تاسو کول شي له دغه ویډیو ټول حقیقت وګورئ کچیرته مو ویډیو خوښ شوه نو زموږ چینل هم در سره سبسکرایب کړئ مننه مونږ ته چې د حق خبرو راته وای دا ملک فری د افغانستان تلار شه دل تلار شه هل تلار شه زما خاوره زته پکم خاوره جون کوم دا زما تاریخی خاوره ده زده چرته راغلی نیم کله چې د هندستان تقسیم کیده نو پنجاب تقسیم شوی دی زه خپل خاوره پرتم ما د دې د بری سخیر تقسیم کی خپل خاوره د چان نه نه بیا لکړی نه د چا خاوره راغستې را پاغي قابض شویم الٹا دا ریاست او د دې ریاست ادارې قابض شوی دی زمونږ په خاوره باندې او اوس هم د سوات چوړې چې دا هغه د دک قبضه او تسلسل دی د ډی ایچ ای په نوم باندې د پښتنو د زرخیز او زمکو باندې دک قبضه تسلسل دی د سوات د خوازخیلو د خوازخیلې د جنکو کالج باندې قبضه دک تسلسل دی او نور چې پټان کې کالجونه سکولونه بس د منځنۍ پښتونخوا که جنوبی پښتونخوا که خیبر پښتونخوا هر ځای کې دې ریاستی ادارو دې فوج دې چې چرته چرته قبضه کړې ده په تعلیمي ادارو د صحت په ادارو هغه پنځمکو باندې دا ټولې قبضې وتې نخلو او د دې ټولو